grammar dura gran na de la ka di german pehchan ta be abdi taraf ta be english ta ni de da sta su de ro was tajruba da ta su samaye che insano khyar shwe de de sensuno ilmuno sara kana nur ka makal che na ma pal da khyal de che da computer raage kana da da decline de us ha se ka che da khalak mentally they have become lazy ha aga aga us che de ma khyal na de che charta science ke that's a lui car bushi. Ha. Some guys come like the last 100 years. Mental exercise is come shu. Come shu. Ha. Obviously, the mazgo sehat wa kharabigi. Now, of course, the maga chede yo kitabu. Ha. The maga chede biye ke. Ha. Aage tawe Sita Ram Gupta yo kitabu. Ha. Dynamics of a particle. Ha. No, aga maho physics no way, you are very attentive. No, we are very attentive. But the mechanics, statics, and dynamics are 100% marks. BA is 100% paper correct, or MA is 100% number. No, I am not a colleague, you are a Punjab. I am a key. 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 100% khoma nu agasi hola ke yo exercise ke chu farz ka age ke pe shil farzu na na ma ba pake pin da las paad pore kadu a ya gade gran ba me pre khuda aga tol kadu aga be hakita farm ke chap ka no paise gathle no ma ve ma da kho galat ka ru ka da ke ma ba ke kam swarn da kol na akh ma ba fal pe soch ko ke da swan ba sang ke kala ba galat yo abra ge ya ba chati ke no ya ba me bal shanti ko ka ba tik sha No, I got try and try and the coffee. I'm a cold canal sheva. Malusha. Well, she goes that your mother to week, and I got my yoker, and I got a two car. Now, Belchaka curtain and be at the map against the car. Milkun. Well, Dapa mother, Dapa Haro, and the Dama Pachpella curtain. No, Dakar, the Mach Pelda, the Jada, Sagachi, you subsep car curtain, was Dakar knows da Sizuno. Computer data than Halkoa Rekra. No, उस योजन माँ कपड़ा वागा सापर रुपए के साधर में आगा सा आप लस रुपए गजो नो पिंजर गजो नो आओ खाले का पिंजर सारा सिफ़रा उल्ल गो करा वागा कैलकुलेटर आवागा नो माँ से मैं चेदन मैं खाना मैं ताले चेद पलस रुपए गजी नो मैं ताले सादा पता नहीं चेदा पिंजर गजा बचे चेदन शे के दो गजे नो शल रुपए भाई चे द्रे गजे नो देर रुपए भाई नो सिंपल एडिशन हो गई उधर हुई और सिफ़रा लगो ली नो ताब बेवदम दे कंप्यूटर तलास कर No, da, matlab de da te kam manga ba pa pale ba ita kol. Na ga tari ke khos da ne di kana. Na ka usda che da manu jan ke kam kar na kare na. A ubai thola shpa bali ya sale pa de bali ga tak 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 ba kol. A fai fai pas no. Aw da requirement de da zehen. Che da ga exercise is ki ki no maturity o da khabar azi. Na na aw bali ya aw ga che de no da us ma che ba de si duna kare di. No a khoda ne da khota bali ya yo ka ba mehnat ba ke ba no ala ba cha to yo da ta ba rasi ke na ta kada da she band kar da ba da to khe ma ga ha na da da lag record ko ma je zamun de student an da par da dir useful na no sa ga che kam ma ga ma kar kade de ka na ha aga us da se de ka na je 3 square plus 4 square is equal to 5 square ha 3 square plus 4 square is equal to 5 square. 5 square. That's 3 tiki dika na. No dika baos next salor ba pre di. Ha. 6, 7, 8 or 9. Ha. Da ba pre di. No bia blikre 10 square plus 11 square plus 12 square. Ha. Alto dhu ka na. Ha. No delta baos da 3 fi. Ha. 10 square plus 11 square plus 12 square will be equal to 13 square plus 14 square. Ha. Ha. No da ho pinzera lal ka na. Ha. उस बात मखनिश पक बापरे दे हाँ 14 तक लड़ा रखा है ना खबर है नौ लगा 15 16 17 18 19 और 20 बापरे दे हाँ तो 21 स्क्वायर प्लस 22 स्क्वायर प्लस 23 स्क्वायर प्लस 24 स्क्वायर विल बी इक्वल टू 25 स्क्वायर प्लस 26 स्क्वायर प्लस 27 स्क्वायर हाँ दक्के के नंबर से वाला दाम दे नो दाबा ब्याह मखनी बता परे दे दाबा दक्का से रवानी ودا کا ملین سالاری ہم دغه بای ها اکه یو نمبر باپ کې فرق را دي او هغه دا دې طرف ته چې دې فرق کا 200 ډیجیټ دی واغست نو هغه بل طرف ته بای بیا یو کم بیا 199 او اب سیکونس په دکې ها نو دا لکه یو ډیر انټرسټینګ ریزلټ دی ها
نو تاسو سو وای چې دا د نیچر کې خپل سیمټری دا او دا هغه یو کنجی دا چابی دا نو بس دا دار څه چیز نو دا چا مخ کې نه دی کړی او کنه فلې دا ما وکړه نو صدې کې خلدا نو خو بس ما اس یو ځل جمع کول دا نام سمانه جمع کول می جمع کول می دو دو می جمع کړ بیا درې درې می جمع کړ دا می جمع کول نو هی کې مې وکړه چې کوم هغه یو دی چې یو فرض کا څلور می جمع کړی نو هغه مخکې چې لاړو هغه دی کې بل دی کې درې چې مې جمع کړو نو هغه دغه یو بار برابر نو سوریا سره بیا ما چکی شروع کړه چې چکی شروع کړه بس نه بیا فارم سم جوړ شو نو فارموله شو فارموله جوړه شو اوس دې کې چې دغه ګوره کنه دا اسه جیبون دی شه کنه اوس 3 سکوير پلس 4 سکوير از ایکوال ٹو 5 سکوير 3 کیوب پلس 4 کیوب پلس 5 کیوب از ایکوال ٹو 6 کیوب نو دا پکې جوړ شو خو دا بیا هغه طرف ته چې دی نو هغه نه جوړېږي نو هغه ما ویل ما سره وخت نشته کنه نو ما هغې ته مې ما یو چا ته کښېنم نو دا به کوم ما چې دا یو طرف ته دا سکوېر لکه دا دو دوه کیوب چې دي هغه به جمع کوم او بل طرف ته دو دو کیوب چې دی نو هغه به ډفرنس معلوموم تکه چې ته سوای کنه اے کیوب پلس بی کیوب plus c cube is equal to d cube. Now, we have to say that a cube plus b cube will be equal to d cube minus c cube. Now, we have to say that the power of d is equal to d by lui. Because the difference is equal to d by sum. Absolutely. But we have to say that the a is less than b and b is less than c and c is less than d. D, yeah. بڑا طبقی جنو دا آگا دا ڈی سکیر مائنس سی سکیر دا ہی ڈیفرنس چیزیں دیٹ ویل بی ایکو ٹو دی سم آف دیز ٹو نو دا کدا سی ایوی چھے کوم ان دا با پندش پک پیدا شی دا سی پیر بچے جمع شی بچے جمع شی نو بیا برا گئی نو با فارمولا جوڑا شی چیزا کم طریقہ باندے بے کے چیزا فارمولا جوڑا شی دا سی چی پا دی کے دا کل کل علم چیزا دا نمبر چیزی چیزا دا دیکھو سمندر دے دی کچھ چاکو پاو والا سن سبب کے رو بات یہ بل خبر زما ذہن تا بیا بیا رازی استاس گن دے مشران تجربہ دے رہا زوے من چی دا خود پاک با منگا یا دا نیچر چی ورطا دا منگا وایو دی با من کنٹینیوسلی بیزی ساتی او کنا چرتا یو وقت براشی چی در دیر سیزون سالوشن با ملاو شی او دا انسان و بیا تش بٹنو تا پاتی شی زما خیال خدا دے چی دا نالج اینڈ نشتا نشتا دا با زی دا با زی دا با خیجی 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 ان لس دا انسان چی دے کنا دا اشرف المخلوقات ہم دے خدا اسفل و سافلین ہم دے کمکل ہم دے دے دی که دا که دے شی چی دے پا دے اخپل او خیارتیا که چې دې غړي چې دا زمونږ هوښیارتیا دا دې کې داسې غلطي وکړي چې دا ټوله دنیا تباه شي ګریویټیشن ختم کی ختم شي دا موږ ته خو نه ده پاتې کنه چې مخکې به لاسیا سوره ترقي کوي څه داسې شی به وجوړ کړي چې هغه به بیا دې ځان به په خپله به ختم شي هسې چې دی نو دا چې دی زمونږ دا سیستم چې دی چې کوم هغه اسټرانومر چې کوم پریډکټ کړی ده نو سن کے 4 million tons of matter is being burnt every second. Every second. 4 billion tons. Million. Million. 4 million tons of matter is burnt every second. Haan. The sun chaze an dhora luye de ke it will take 6 billion years so that is burnt out. Haan. 6 billion years. Haan. Aga چې څو وخت کې دا تقریبا نیم عمر سوځي که نه نو د هغې والیوم به کم شي د هغې لکه هلته چې کوم میټر دی نو هغه به کم شي نو د هغې ګریویټیشنل پول به کم شي بالکل نو دا خو ګیسونه دي نو دا به ایکسپینډ کېږي نو دا چې لوی شي نو دا زموږ دا لومبی پلانټ چې کوم دی دا کوم یو دی پلیټو دا پلیټو به پکې راشي اوس هم چې دی نو پلیټو او ورپسې چې دی نو هغه دی دا دویم څه دی دا چې د ښځو په نوم باندې یا نوم دی نه مرکري نه یو مرکري دی مرکري خو هغه دی نه پلوټو خو اخر کې دی د لومبی مرکري دی بیا ورپسې وینس دی وینس
نو هغه دواړه ګرم دي چې هلته خو لایک پاسیبل نه ده غالباً خو بم نشته او هلته خو دا کاڼي به ویولې کېږي نو دا دوره به زیات شي چې دا به پلوټو خو به پکې دا لومبی چې دا مرکري دا مرکري به پکې راشي د دې یو ټوک هم ده که نه دا د سفلس علاج و که نه دا یا ګنوریا نو دې به خلکو دا مرکري به خوړه د پارې نه به کېده نو هغه لکه جای یو ټوکه دا ده چې ون نایټ ود وینس اینډ دین سکس منتھس ود مرکري دا وینس خو ښکلې ښځه ده که نه هغوی چې هغې سره چې یو یو شپه دی هغې سره تېره کړه بیا شپږ میاشتې به مرکري مرکري به خورې نو دا چې ټمپریچر هغه خو به دا راځي نو مونږ به دا په ځمکه باندې چې کوم ایکویټوریل ایریاز دي دا به نور دوره ګرم شي چې دلته به بیا لکه پلانټ لایف به هم ختم شي او اینیمل لایف به هم ختم شي نو دا به بیا ځي پولز طرف ته نو بټ اټ ویل آلسو ټیک اے لانگ ټایم ملیونز آف ایئرز نو بیا به دا رو رو دن زیاتیږي زیاتیږي نو بیا په دې ځمکه باندې به لایف ختم شي دا سمندرونه چې دي که نه دا به دا چې کومه اوس لیټسټ تھیوري چې دا نو هغه دا د بگ بینګ تھیوري نو دا هغه چې وایي نیوټن چې دا وایي 17 بلین ایئرز مخکې هغه شوی او دا ایکسپینډ کېږي هغه ټول یو بل نه لرې کېږي خو دا بعضې دومره لرې دي چې هغه به زمونږ په دې لایف ټایم کې چاهي که فرق را شي مونږ دا لرې دي دا کوم سړی چې ما ته وي هغه دا هغه سړی بیا دوست مې خیال ته راغو وای فکر نوم وای فکر دا وای فکر د فزیکس پروفیسر ګوټینګن کې دا ماکس انسټیټیوټ کې بیا دې ده نه د همبورګ ته لاړ نو هلته چې دن د فلسفې پروفیسر شو نو دا هغه یو داسې یو لیکچر ورکو نو هغه نه چې ما یې زده کړه نو هغه دا و چې بھائی دا زمونږ یونیورس چې دی دا انفینټ دی نو دا هغې لکه سمپل ولاړو داسې خلک ولاړو یو سل دوه سوه کسان ډېر داسې بره ولاړو پسې یو خبرې کولې نو دې هغه وخت کې جرمنیانو کوشش کو چې مونږ په دې ایټم باندې یا کنه لکه په دې ویپن باندې کار کوو نو هغه بیا ګټنګن کې اتلس فزیسټ را جمع شو نو هغه یو مینیفیسټو جوړه کړه نو هغې ګورنمنټ ته یو ورکړه چې زمونږ په انسټیټیوټ کې به په ویپن کار دی دې به ته انکار وکړه او دا وای فکر چې ونه دی بیا لکه ګورنمنټ ته ولېږه هلته چې ته بانته لاړ شه هغې پوه کړه چې زمونږ په انسټیټیوټ کې به ویپن به باندې مونږ کار دی کوو دغه سوال زما ذهن ته راغی خو بیا مې هېر شو نه وای فکر دا خبره کم زیات وه هغه دا ثبوت دا ورکړ چې هغه ښه ده چې که یونیورس کې انفینټ نه دی بیا فاینټ دی چې فاینټ دی شاید یو حد دی نه لکه دلته اوس یونیورس انفائنایټ دی او که زمونږ نالج لیمیټیډ دی دا مې نه هغه خو ګوره چې دی هغه خو ګوره نه هغې کوم نه دی دا یو خبره چې دی سمپل دی که نه که فائنایټ دی نو بیا خو لیمیټ دی داغې نه خوا بیا څه دی بالکل ما خو دا خیال دی که بلین لایټ ایئر ته لاړ شي بیا به ما نه ختمېږي بیا به هم نه ختمېږي بل ایتکس چې دي لکه مونږ دا ابزرو کړه چې یو طاقتور ملک لګي تاسو یو فلسفه مخکې پیش کړې وه یو تیوري تاسو راوړې وه او تاسو وایي چې په دې باندې مونږ کار وکړو چې ډیویپنایزیشن شي د دنیا نو دا به انسانیت ډېر لوی معیار ته ولاړ شي اوبه شي خو هغه دا دی چې دې وخت کې انسان لا عمره میچور نه دی میچور نه دی لکه ګوره دې مصیبت یو دا وشکه
چې زمنګا فزیکل سائنسز هغه هوتا رکی وکړه هو زمنګا هغه انټلیکچوال سائنسز هغه عام برابر سره لانډ لا نه هغه ته شاته پاتې سوشل سائنسز کې هم پاتې شو سوشل سائنسز کې رستو سوشل سائنسز کې رستو چې دا مسئلے کار کوي کنه چې بھئی زمنګا دا دلته دا زمنګا ایگزیسټنس اول ضرورت دی د ټوپک په پاکل فیصله مونږ نه کوو نه کوو کنه دا اوس ازادي اوس اوس کړه پاکستان کې هغه لطیف افریدی وی کنه بیا چې دلته خو یو سړی چې چیف آف سٹاف شي نو هغه بیا پرائم منسٹر دی هغه بیا ارث دی نو هغه یو قسم یو ډیکټیټرشپ دی هغه دا دی په بیک باندې دی او بس سړی مخکې کړي او کوي هغه چې فیصله چې کوم دا چې کوم هغه شو شي کنه دا دی دا څه دی دا دا جرنیلان چې راځه مکی دا څه وای دا چې پیندل شپړ نه کنه دې ته بل بل لا کوي کنه دا لیفټنټ جنرال کور کمانډر کور کمانډران دا کور کمانډران وا میټینګ چې نو واه خو زمنګا دې په دې کې پارلیمنت نه دی تور اور دې نو لکه مونږ تاسو ښکاری درته چې په دنیا کې چرتا په ویزډم بیس باندې حکومت شته یا جمهوریت حل دی ریلیٹیو دی پرفیکٹ فیوچر تا دیشتا خدا دے چھے آگا بازی چھے دی نو آگا دیت نیز دی دی اور بازی چھے دی نو منگا پشانتے نو دیر لری ہو لیکن وقتی تا سوی خبر ہو نا دیکھ بڑا کانی چھے دیتا ماتا چھے کم خواہ حکومتو نا اخکاری نو آگا دے لکا سویڈن کے دو سم نو آگا خد پرفیکٹ ہوا ہوں نو دے زما وائف چھے دنوار ہوا سنگی لکھے نو ماتا ہے تا نور ملکولا لیدلی لیدلی نیدلی بلکل بیا چھے دے سویٹزرلینڈ شو او هم ډېر کام او کوایټ هم دې نه دا دین دا د سویټزرلند کې ریګولر آرمی نشته خو هغه ټول خلکو سره کور کې ټوپکی او دا د هغې څه داسې په کال کې یو پنځلس ورځې یا شل ورځې سهار ټول خلک دي یا وار په وار هغه کوي بلکې جرمني کې چې دی نو هر یو سړی دو کاله ملیټری ټریننګ کوي بیا دي واپس خپل کار نور کارونه کوي یونیورسټۍ کې افغانستان کې به ضرورت راشي نو ټول یو دم را جمع کېدي افغانستان کې به هم دغه طریقه وه که نه دا طریقه وه انګلینډان به انګلینډ کې به هم دی ټول هغوی به داسې ډېر لوی سټینډنګ آرمي به نه ساتله دا خو زمونږ دا دین نه دی وایي چې نه نه دا اوس دومره ټیکنیکل شوې ده چې اوس چې دی نو بغیر د ایجوکیټر نه ماته مې تاسو دا نور سم ملکونه څنګه کوي شپږش ملکونه ملک دنیا کې داسې دي چې هغې کې آرمي اډوسته نه واړه واړه ملکونه دي شپږش ملکونه دا دي دی هم دو آرمي خاص چلېږي تاسو چې سوچونه کوئ د جمهوریت نه علاوه تاسو ته څه بل داسې لار ښکاري د حکومتو چې هغه زیاته چې موږ او خلک کوو که نه موږ وایو چې هغه دي که نه لکه خلفای راشدین وخو نو موږ وایو چې یو سړی لري ابسولوټ پاور وي او هغه سړی دی خومي خومي نو دا اوس کمبینیشن جوړېدل ډېر ګران دی ډېر ګران کار دی بالکل دا زمونږ هم دا دغه دی چې را جمهوریت خو ټیک نه دی ځکه چې په یو نه بله خبر ده جمهوریت خو تبا ایجوکیټډ خلکو له ورکې چې یو سړی په اډو پوهېږي نه چې دا ووټ څه شی دی نو هغه لکه ته ووټ ورکې خو هسې ضایع دی که نه بل ډاکټر صاحب مونږ ته مسله دا ده یا هغه په پنځه روپۍ خرڅ کړي ووټ نه مونږ ته مسله بنیادي څه ده زما د حلقې نه یو ممبر ودرېږي نو د حلقې مسله خو د تاڼې نه ټوپک راوړلي د پوډري راوستلي زما دپاره سفارش کولی او هغه چې پاس شي نو یا وزیر خارجه شي یا وزیر داخله شي یا وزیر صحت شي نو هغه غریب خو د هغې محکمې نه د سره خبر نی نو چې تاسو دې تپوس وکړئ چې یاره دا ایجوکیشن دی دا داسې پکار دی داسې پکار دی آدر ته خوله را نږدې کی غوږ کې درته ووایي چې نه پې پوهېږم نه ته خبر یم خو بس را کړې ده که نه نو داسې یو طریقه پکار ده د سیاسي پاټوله چې هغې کینډیډیټ ودرې نو کم از کم هغه ریلیونټ ایکسپیرینس یا کوالیفیکیشن پکار دی چې که سبا ته له موږ منسٹری درکوو نو ته به اسې سملی کې نهستې ما خو دا خو ګوره د دې نېشنل نه ولې ته نه بدله شو دا مې اورېدلي چې دی چې دی نه بي بي به سیټونه خرڅول
हां बिजली बनी हुई नहीं हां हां पोछ ना दे बने भी ना हुआ गरीब खलक दे टोल हां दा चलाण वे दे बे संग बिजली मानवा जदे यो रोरो खान से बिनु मु आगाल तप लंदन क्यों नि यो दल मा दलता द सेठी से पकोर की जाता नी दरो हां दा सेठी से यो जमाने के मर्दान कॉलेज के प्रिंसिपल हो दे डायरेक्टर कॉलेज जों पाते हो का ना दे डायरेक्टर कॉलेज जों पाते हो पर सो आओ हां नु दे जे देर दा से ता वक दे पदे डेल्टा सबक भी हां इस्माइल इस्माइल सिटी से का ना हां नु दे पे अंदर दद पकोर के मा दे गुली जा हां नु डेल्टा प दे जर्मनी के मान जदलम लंदन ता नो ब्या मा ते नु मै यार लंदन ता आ गवे छ त मगा डेल्टा यो कबीर सोरे नु हां नो कबीर वे छ डेल्टा यो सड़े दे अबे आगा दमा मशना दे अबे आडे तखड़ा सड़े दे आगा दे ददी गनिदात मशर रो हां दा खान थे बे वता भी के उस दा असली नु सो अब आगे जर्मनी खदवा हां नो आगा ते खा ओ को नो बा जत आलम ते दिपुर नो आखा पर बरसडी मोटर के रागे हां दजान सरे बोतलम नो नोर बे माले खदमत में मत को को के दा मैं वा देख वा बे मा दे डॉक्टर साहब ने पदी बिजली के देखो तो पे जन गलो फनिस्ता हां मा दे मैं पे बिजली के द पाकिस्तान के टोल के इंपॉर्टेंट सड़े दे हां तो मा मर करे क्लास फेलो में दे बुक्स में दे यार में दे अकरम खान अकरम खान हां नो मा ते दा कार हुए जे दा मंगे चमरंग वाल भाई के बल इलेक्शन के मा मंगा आगा सड़ी रे वोट वर कहू हां के कम मंगला बिजली रे बिजली रा वाली हां तो मा हां दा हुआ सा ना खबर दा मा वाल दरखास्त लिख आगा हो हलाड़ खद ले वर कर हां आ हो जर्मनी खद आ गया कवकोर के टाइप और टाइप का और दा दरखास्त हुली का बात है बेटा पे दस्तखत हो का आगा जो दस्तखत का छ मा आलम नो अकरम खान लाहौर के हां नो मा अकरम खान तो मैं यार दास ही हो छे दे आओ आगा दिन आगा भी छ मुता एशियन डेवलपमेंट देख बैंक कम यो ना मंगा फंड पर अगली के सलवे कली बा मंगा इलेक्ट्रिफाई को हां वे आगे के बस वर का वे इकबाल दलता चीफ इंजीनियर दे ये अगले वर का वे आगा तो बम टेलीफोन आवे काम पे जली इकबाल हां मा सर बटलर हॉस्टल के हां जो देव दे आजी दे हां तार के ले हां तगड़ा साड़े हां ڈیوائڈ کو expenditure ہو رہا کان لگا گو ہاں تھا اول دا دے خلق ہو رہا دے نو دیٹ ڈیوائیڈڈ بائی ڈیوائیڈڈ بائی دی ڈسٹنس چ کم دا پورے بجلی راسے دلے دا نو چ کا دیر دیر نو آغا بیا آغا ڈیوے آغا ڈوے نو بیا آغا کم سی کنا اب چ چ کلے لوی وی اور نیدی بجلی نو بیا آسان ہے ہاں اب دا سی نو آغا ماتو چ ڈاکٹر صاحب آگے کہ بیا ہوئے چلے کا دا سنگے چل دے نو هغه وی دی هغه په دې فاتي کې خورا نه غیدا کړي ما تاسو څنګه چلې ما څنګه فارمولا دا نو هغه وی دې پاپولیشن دور نه ها او د دې تر نیرست بجلی چې کم دی تر رسید دلې دا هغه دا 13.6 کیلومتر ها ما 13 کیلومتر ما ته مې آلته نه هوځي په ما جوړوګان ما دې کانې ولې نو ما هغه تر رسید بالکل کلی نہ خلق پاس دل دیکھا ماتا میں داس ہو نشی کے دے آگا اکا وقت دے نو دلتا ٹیلی فون ہو کا مردان تھا دلتا ایسی ہوں
نو هغه ته وی چې لکه داسې چل دی چې دا ډاکټر صاحب دی دی پاپرا دی میتھمیٹکس پروفیسر دی دی وایي چې ما کلی لیدلې دی او دا چې دی نو دا خو یو کیلومیټر هم نه دی دا څه غلطي شوې ده نو هغه ته وی چې تا سره ترانسپورټ شته بیا او بیا ډاکټر صاحب ما سره نه سي چای مې سکو او ته وی چې دی نو ګاډي کې کې نه یو ګھنٹا کې دن نه لاړ چې هغه دی وګوره ڈاکٹر صاحب وایي چې دا یو کیلومیٹر هم نه دی او ته چې دی نو 13 کیلومیٹر دی لیکلې دی آگا دیکھ یا سڑے رہا ہے سات پاس چند ٹیلی فون کہ آگے جی ڈاکٹر صاحب صحیح بھائی میں بیا ماں چاہوں کا تھا چند سے چلو نا آگا پینسل کے 0.6 کلو میٹر نکلوں نو آگا زیرو چھ ٹائپ کو لو نو آگا زیرو نہ 13 جوڑ کر نو آگا دل تھا چکم سپرنٹینڈنٹ ہو کا نا خانان ہو کے دا آگا کروں اس وقت کا رش ہوا نو خواہ بھی آگا بھی چھو سا 0.6 ہو کے نو بیا نو هغه وی چې بیا دا په هغه لفټ دې فاټي آئی کې په دویم نمبر راځي نو هغه وی په دې دواړو باندې کار یو دی شروع کوي خبره خو هغه سپرنټینډنټ ته پته ولګېده چې بھائی چیف انجینئر آرډر وکړ آ چمبرنګ والا ته راغی چمبرنګ والا ته وی چې بس نو ما در باندې ډو وسوځېده وی ما در بجلی بندو راکړه اوس بس تاسو بجلی راشي خبره چې غنیدان ته راوتې ده غنیدان بیا ما پسې راغی چې جی هغه کریډیټ خو هغه سړی اخلي موږ خو بیا په ځای پاتې یو لیکن موږ ډوډۍ کوو او هغې کې چې دی نو اکرم خان به هم راغواړو چیف انجینئر به هم راشي تو به هم راشي چمبرنګ والا مشران به راغو نو هغې به پوه شي چې بھائی د بجلۍ مشران خو دی خرابدار دی نو پته به ولګي نو هغه چې موږ لاړو هغه ده دلته چې کوم اقبال دفتر کې چې هغه ته وایي که نه بھائی روټۍ تاریخ مقرره وو هغه نو هغه وایي کیسه څه ده نو ما ته مې دا چل دی هغې ته وایي هغه ته وایي یاره ستاسو رشته دارو کې څوک ٹھیکه داران خو نه دي نو هغه وایي ما دوه رومونه ٹھیکه داران دي پروینشل گورنمنٹ کیوں رجسٹرڈ دیا سینٹرل گورنمنٹ کیوں رجسٹرڈ دی وہ دس چلو کہا چاہیے کہ راستہ نہیں میں نے لگو کہنا دے دا ٹھیکہ نو منګه باغه کوونه دی دی په دې کې ګټه مکه وای نو تاسو لو ورکین وی راټه کوم تاسو له درکو نو بس اټه کوم بیا دا وی ورور غالبن فرزند دی نو دا ټیکا ختم ملاو شو دا هغه لګی نو بیا دا چمبرنګ والا خلک په کې مزدوران نو لګو ا دوی وتا ګرځي نو بیا چمبرنګ والا پوه شو چې بھائی دا کار نه لږ تیار دی دی نو بیا والا ګوټنه ورکړه بیا هغه په کې په لوور لیول باندې چاته وشو بیا پکې دیم بالکل هغه بو مختلف دغه کې هغه راغلی وو هغه زما هغه بیا ما ته بیا یو مده کې وو هغه بیا وزیر شوی وو هغه بیا پارټي پرې خو دا هغه بیا یاره زده بیګم نه ډېر تنګ وو هر وې میاش به را پسې سړې راو لګي جو دوه لک روپے راو لګي جو دوه لک روپے پکار نو ته به د کم ده نه به دا ګوره پیسې دې جوړو ما لکه جمهوریت چې دې نو زموږ نه پرفیکټ لار نه ده موجود والے تقسیمولو نو مونږ به یو بل په ګول اسنه واچولو او مونږ به ورته لپړی لپړی او دو دو غړی او هغه نمونه مام یو بل لیخیو د یو نوم به توتو د بل نوم به شاتوتو د یو نوم به بکیاڼه وه د بل نوم به سپیدا وه چې دې مشر ته پته ونه لګي چې کوم یو نوم د کوم یو دی نو د یو قوم په خټه کې چې دومره بنیادی توګه باندې برابري غږلی شوي دا خو به د دې دپاره کېدو چې بایس نسو نه شي که نه د مرګرو په تقسیم کې داسې زموږ ته د کوم ځای نه راغلی وو برابری لازم ہوا بالکل بالکل مطلب دا دے سوسائٹی بالا کا بیلنس ہوا دے مطلب دا دے چمنگ بے تعلیم ہو نمنگا گورا خبر ہاں پاکستان جوڑے دا نو بے تعلیم خلق کی کم سر پوش ہوں آگے پہا کہو منگا چیزا کالی جو نو کم سبق ہوئے منگا پہا لاتا ہوں منگا دا آگا دا انگریزان و پراپیگنڈا کرے و دا مسلم لیگ پر نوم بانا منگا آگے پتے لارو سوچ ہم نگو چیزا منگا سکو تا دے پا سیکوینس بس سے ڈاب دی تا خو پا کب چاہا وہ ہم سوچ کرے رہے چیزا دے چیزا دے ہم بیا دا دے چھ خلق کو دا خیال نو جے پاکستان دغه سوچ چې مونږ ماشومانو کې اچو لکه زه هم چې ماشومانو نه لیکچر ورکوم نو امخانی چې زه راشم کلاس ته هغه پنجاب کې به بل شانتي کو ها پنجاب کې به مونږ
هلته پنجابۍ کښې به خودو کوډي وی نو هغه به یو قسم هاکي وه کانډ به اچول دا به پنسو نه به جوړ کړ او دا ډنډه به وه هغه به لږه مخکې نه لږه او دکه کوه نو بس هغې په شان به و خو ګول به نه و هلته لاین به و چې لاین ته به ورسېدو نو بس ګول پوینټ به سکور شو هغې کښې چې مونږ به را جمع شو نو دوه لکان به پکښې لوی وو نو هغې به بیا لکه ټیم کولو نو هغه یو به وار وار به یې کو نو یو به وایي چې دا پلنکې نو هغه دویم به بیا وایي چې دی نو هغه لکه هلکان به پته وکړه نه چې دا لوی کم یو دی لوی باندې به واه دا کم یو ښه دی نو داسې به په قدم په قدم قدم په قدم به راتلو روز به بیا دا بیا دا هغې کښې به اخر کښې به چای څکول کم شه که نه نو اخر کښې به چې فرض کړه چې برابر به تقسیم شو برابر به تقسیم ٹھیک شو کله کله یو به پکښې پاتې شه ټولو کښې وړوکې نه به یو هغسې وه نه به بلو نو هغه ته به ریلو پیدا وې نو ریلو پیدا د دواړو طرف وو په هغه کدې طرف ته به ووالو نو هغه به ووالو او کدې طرف ته به راغلو نو بل طرف هغه خو وړوکې به مو که نه نو دومره افیکټ به نو دلته یو ډېره امپارټنټ خبره ده خبره واوره که نه نو هغه ته به مونږ ریلو پیدا وې نو چې کم یو به ګول وکړه نو هغه ریلو پیدا به لاس چرد کړه بیا وکتل به هغه ځکه چې هغه د هغې ممبر مګه به وایي چې مونږ دا ډین صاحب چې وکړه نه ما به ویم دا ریلو پیدا وې د ټولو نه امپارټنټ پوینټ دا دی چې اتیا کاله مخکې اویا کاله مخکې تاسو وایي چې مونږ ایجوکیټډ کلاس چې وو مونږ مسلیډ شو او د انګریزانو پروپیګنډا کې لاړو نن هم زما ماشوم ته زما طالب علم ته هر سړی راځي او خپله یو ایجنډا ورته ږدي